السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ستاسو ورور اسحاق خان. امید ساتم په نړۍ کې څومره پښتانه دي د ژوند لمحات په ښه سور کې تېري. نن یو ځل بیا راغلي وو، تاسو ډېره غوښتنه وه، اکثر به تاسو میسیجونه په مسنجر باندې راتلو د پیج ریشم ملنګ یار صاحب چېرته وخته باندې انشاءالله راغلي وو. ریشم ملنګ یار صاحب ته تازه تازه شعرونه یې درته ریډي کړي دي او انشاءالله تاسو ته به غټه لګوي. جی ریشم ملنګ یار صاحب ډېره مننه مو ته ټایم راکولو. سلامونه نیکې هیلې اسحاق بھائی، تاسو ډېره مننه چې زما خواله راغلی او ما ته مو ټایم راکړو د شعر ویلو. او د پښتون په خپل قلم زه راویښول غواړم، او د پښتون په خپل قلم راویښول غواړم، پښتنو مشر نر پښتون زه جوړول غواړم. او د پښتون په خپل قلم راویښول غواړم، پښتنو مشر نر پښتون زه جوړول غواړم. نن چې فیسبوک او په ټویټر کې د خپل ځان نه ورک دي، نن چې فیسبوک او په ټویټر کې د خپل ځان نه ورک دي، دغه ځوانان د خپل تاریخ نه خبرول غواړم. دا چې بچا هم سترګې شري شي ماری موږ نه وهي، دا چې بچا هم سترګې سري شي ماری موږ نه وهي، زه د خپل ظلم او ستم تپوس کول غواړم. او د پښتانه پسه ته وجنې پنجابیان ولې نه، د پښتانه پسه ته وجنې پنجابیان ولې نه، دغه خبره په نړۍ کې سپینول غواړم. او ډالرې ته اخلې او وینه به زما تویږي، ډالرې ته اخلې او وینه به زما تویږي، دغه سیلاب د وینو نور بس ودرول غواړم. او د لسو کالو نه بې کوره در په در پښتانه، د لسو کالو نه بې کوره در په در پښتانه، هغه کورونه دوباره ابدول غواړم. ځوانانو پاسئ د قلم په زور خپل پښتون وګټئ، ځوانانو پاسئ د قلم په زور پښتون وګټئ، نور د جنګونو د کیسه زه ختمول غواړم. تر څو به ناستې په خیمو کې د خیرمارو په شان، تر څو به ناستې په خیمو کې د خیرمارو په شان، زه د خپل ننګ غیرت بس نور په ځای کول غواړم. او دستا هر سنه مې توبه ده په قرار مې پرېږده، دستا هر سنه مې توبه ده په قرار مې پرېږده، زه خپل مشران په دې جرګه لږ رابلل غواړم. او د ملنګ یار په مرګ دې وشي خو چې امن راشي، خو چې امن راشي، زه له روبر پښتنه ټول خوشحال لیدل غواړم. مینوال ډېر انتظار کوي دلته یو نوی غزل وي، نوی شعر وي، ورسره ډالۍ که. بس زه خپله مسافر یم او مسافرانو دپاره مې یو غزل لیکلی دی، انشاءالله خوښ به شي. بستې رضا مسافري دې را ډېره وکړه، بستې رضا مسافري دې را ډېره وکړه، پردي وطن کې مزدوري دې را ډېره وکړه. او نور بدي خان په شان ستمه کور کې، نور بدي خان په شان ستمه کور کې، د پردي خلکو غلامي دې را ډېره وکړه. او تنکي ځواني دې په پردي وطن برباده کړله، تنکي ځواني دې په پردي وطن برباده کړله، دا د کلونو جدایي دې را ډېره وکړه. او چېرته کتاب میتاب دې ولیکل کنه لا پاتې، او ملنګ یاره شاعري دې را ډېره وکړه. او یو بل غزل دی چې د صبر انتها وه چې ما وکړله، د صبر انتها وه چې ما وکړه، د صبر انتها وه چې ما وکړله، دومره مې ژړا وه چې ما وکړله. او تا ته مې چې راز د زړګي در کړلو، تا ته مې چې راز د زړګي در کړلو، دغه مې خطا وه چې ما وکړله. او تا دې الله خان نه کړي آباد نه کړي، تا پسې دعا وه چې ما وکړله، تا دې الله خان نه کړي آباد نه کړي، تا پسې دعا وه چې ما وکړله. نشم کوی نور د مزدورو نه یم، نشم کوی نور د مزدورو نه یم، زړه سره سلا وه چې ما وکړله. او شپږ فوټه جایداد مې خپله برخه ده، شپږ فوټه جایداد مې خپله برخه ده، دغه مې دنیا وه چې ما وکړله. او نه کېږي د ژوند بتۍ مې وسوله، نه کېږي د ژوند بتۍ مې وسوله، دومره مې رڼا وه چې ما وکړله. او یاد به ملنګ یار وي او که نه درته، یاد به ملنګ یار وي او که نه درته، تا سره وفا چې ما وکړله. ډېر ښکلي شعرونه، ډېر معیاري شعرونه. امید ساتم چې نړۍ کې څومره پښتانه دي هغه به د شعرونو نه یقینا خوند واخلي او خپلو ملګرو سره یې به شیر کړي.
او خپل رشتہ دارانو سره به شیر کی. ډیره مننه کوم، ډیره شکریا ادا کوم. دا ویډیو مخکې خپلو ملګرو سره شیر کو، ګروپونو پیجونو کې. نننی د شعرونو پروګرام سره خپل اسحاق خان او زما خوږ ورور رشم ملنګ یار ته ورکو اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.